Let's we know about information question, how to change information question into passive voice. Let's we know about information question. Okay. First of all, I'm going to tell you about simple present tense, how to change simple present tense into passive voice. Okay. Uh, په دې لیکچر کې چې کوم دی مونږ تاسو ته د انفارمیشن کوېسچنز سټرکچرز او د هغه د انفارمیشن کوېسچنز به څنګه پیسې وایس ته چې کوم رولز به اپناوو. لیټس وی نو فرست اف اول چې کوم دی د پیسې وایس سټرکچر چې کوم دی دا ما په ټینسز کې کلیر کړي. نو اول به موږ څه کوو، پیسې وایس سټرکچر چې موږ کوم کړی دا زموږ سره د ایکټیو وایس سنټنس شو، دا د ایکټیو وایس سټرکچر شو. د دې چینجز چې کوم دی ډبلیو ایچ ورډز start of the sentence کی یا phrase. okay بیا do does دا as a helping verb use کیږي او بیا د subject لګول دي، بیا base form of the verb لګول دي او بیا object دي او په ان کې چې کوم دی question mark put کول دي. clear. اوس راځو چې کله دا موږ پیسې وایستاړو نو ډبلیو ایچ ورډ یا phrase دا به فرست لګي. خو دلته موږ ویلي چې سیمپل پریزنټ ټینس چې کوم دی په دې کې به موږ چې کله دا پیسې وایس ته چینج کوو نو په دې کې به زموږ سره هیلپینګ ورب د پریزنټ کنټینیوس ټینس لګي، ایز ام آر به لګي. دا به د سبجیکټ نه مخکې لګي، مطلب د سبجیکټ اول به ډبلیو ایچ ورډز ولګي یا بیا به هیلپینګ ورب بیا سبجیکټ بیا پاس پارټیسیپل او بیا آبجیکټ او په اینډ کې چې کوم دی کوېسچن مارک پټ کول دي. دا سیمپل سټرکچر دی د پیسې وایس لپاره. او څومره سنټنسز په 1000 سنټنس ولې نه وي، خو چې تاسو دا کله پیسې وایس ته چینج کوئ نو په دې سټرکچر بیس باندې به تاسو خپل ټینسز چینج کوئ. اوس راځو اگزامپل ته. ډبلیو ایچ ورډ دا زموږ سره وین ډبلیو ایچ یا ویر دا شو، دا زموږ سره ډبلیو ایچ ورډ شو. کلیر. بیا زموږ سره ډو یا ډز، دلته به وګورو خو دلته زموږ سره سبجیکټ آی وی یو دی یا پلورل ناون دلته به بیا ډو لګي، خو زموږ سره سبجیکټ دلته هی شي ایټ یا سنګولر ناون دلته بیا ډز لګي. کلیر. when do you call your parents دا به اوس موږ څنګه چینج کوو. مطلب دلته ما ډبلیو ایچ ورډ ولګو، بیا مې ډو ولګو، بیا مې سبجیکټ یو ولګو، بیا مې بیس فارم ولګو، بیس فارم زموږ سره کال شو او بیا آبجیکټ چې کوم دی یور پیرنټس کمپاوند آبجیکټ ما ولګو. کلیر. نو دا زموږ سره بیا په این کې چې کوم دی کوېسچن مارک ما پټ صحیح شو. نو دا اوس موږ پیسې وایس ته چینج کوو نو موږ وایو چې ډبلیو ایچ ورډ به موږ سټارټ کې ولګو. وین خو به خو دلته په سنټنس کې فرست کې وین وکړو، ویر وکړو، وای وکړو، هاو لانګ وکړو، هاو مچ وکړو، هاو فار. هغه تاسو پیسې وایس کې هم دغه شانتي خپل سټارټ اپ د سنټنس کې لګوئ. خو بیا به تاسو خیال دلته کوئ چې دلته دا هیلپینګ ورب چې کوم دی په پیسې وایس کې به زموږ سره بیا ایز ام آر او په ایکټیو وایس کې به ډو او ډزي. کلیر. بیا زموږ سره اوس دلته دا زموږ سره چې کوم دی دلته ایز ابجیکټ دی، خو موږ په پیسې وایس کې ویلو چې دا ابجیکټ په منګه د سبجیکټ په ځای لګو نو یور پیرنټس په ځای دلته دا زموږ سره ایز سبجیکټ یور پیرنټس دلته ولګي. کلیر. بیا به راشو دلته به پاس پارټیسیپل لګو. کلیر. دا پاس پارټیسیپل بیا به چې کوم دی یو به یو ته چینج کیږي، خو د یو نه مخکې به چې کوم دی بای اضافه کیږي او په اینډ کې چې کوم دی کوېسچن مارک چې کوم دی دا به پټ کو. کلیر. اوس ویر ډز هی سټډي انګلیش دا بل سنټنس شو، دا به څنګه چینج کوو نو ویر ډز هی سټډي انګلیش نو ویر به پټ کې فرست اف آل سټارټ اف د سنټنس کې بیا ایز انګلیش آبجیکټ دی دلته، خو دلته به ایز سبجیکټ موږ پټ کو. بیا به دلته سټډي بیس فارم دی نو دلته به سټډي چې کوم دی دا به پاس پارټیسیپل وګورئ یا تھرډ فارم اف د و دلته هی دی نو د هی به موږ څه ته چینج کړو، د هی نه مخکې بای اضافه کوو. کلیر. هی به موږ هم ته چینج کوو، په این کې کوېسچن مارک وو. کلیر. دا د پریزنټ سیمپل ټینس سټرکچرز او رولز شو چې دا به موږ څنګه زده کوو، څنګه به پریکټس کوو. نو دغه ستاسو د پریکټس لپاره تاسو یو 10-15 سنټنسز باندې نور هم پریکټس وکړئ چې تاسو دا ایکټیو وایس او پیسیو وایس کلیر شي. اوس راځو پریزنټ کنټینیوس ټینس ته چې پریزنټ کنټینیوس ټینس په موږ پیسیو وایس ته څنګه چینج کوو. هم سیم دی چې تاسو ته پریزنټ سیمپل ټینس زده شو نو پریزنټ کنټینیوس ټینس ایزي دی. بیا پسې پریزنټ پرفیکټ ټینس یو سټرکچر د یو سنټنس سټرکچر چې تاسو ته کلیر شو د یو ټینس. پریزنټ سیمپل کلیر شو، پریزنټ کنټینیوس ایزي دی. پریزنټ پرفیکټ هم دغه سیم سټرکچر دی، صرف هیلپینګ ورب پکې چینج کول دي. نو رولز چې کوم دي سیم دي. کلیر.
ودلته موږ present continuous tense change کوو نو present continuous tense زموږ سره WH word praise دا خو په ټولو کې به راځي دلته به په active voice کې به هم راځي په passive voice کې به هم راځي clear دا خو به په ټولو کې دلته ما په active voice کې هم راوستلی او دلته ما په passive voice کې هم راوستلی مشکل نه دی دومره بیا helping word زموږ سره SMR دی په active voice کې clear دلته زموږ سره passive voice کې به هم helping word چې کوم دی SMR دی بیا دلته subject لګولی دلته هم subject لګولی دلته ور پلس آی ان جی دی خو دلته موږ د سب نه بعد چې کوم دی په کنټینیوس ټینسونه چې څومره دي کې به موږ بینګ لګو کلیر بیا دلته ور پلس آی ان جی پام دی دلته پاس پارټیسیپل لګو په پیسي وایس کې به همیشه پر پاس پارټیسیپل لګي او بیا ابجیکټ دی دلته ابجیکټ دی دلته کوېسچن مارک دی دلته کوېسچن مارک نو هر شیزونه پکې سیم دي خو صرف ابجیکټ سبجیکټ چینج به پکې کیږي د بای اضافه به پکې کیږي کلیر او نور چې کوم دی او پاس پارټیسیپل به په پیسي وایس کې لګي ودلته ګورې دی example ته when is she writing a letter when is she writing a letter when is a letter نو دا a letter دلته زموږ سره سره دا زموږ سره object دی او دا دلته ما په پیسي وایس کې as a subject use کو دلته clear دلته به دغه subject دغه object به موږ subject په ځای پوټ کړو clear نو when is دا خو به same لګي being دلته ما ویلو چې being به لګي دلته ور پلس ان جی پام به ختم شي داغه په زمون being ولګو دلته د ور پلس آی ان جی پام په زمون تر پاس پارټیسیپل ولګو یا تر فارم اف د ور په پوټ کو کلیر بیا به دلته وس شي دی نو شي به هر ته چینج کی خو د دې نه مخکې به بای اضافه کیږي کلیر when is she writing a letter when is a letter being written by her نو دا سټرکچر شو په دې سټرکچر باندې تاسو لږ پریکټس وکړئ سټرکچر از کې سنټنس چې کوتاله تاسو له هر قسم سنټنس راځي نو تاسو به ایزیلی پیسي وایس تا چینج کولای شئ کلیر و دې بل اگزامپل دا وګوره where are you watching the news نو where is the news being watched by you by you ته چینج کیږي دې سټرکچر چې کوم دی دې سبجیکټ او اوبجیکټیو کې چې کوم دی سیم دی کلیر اوس راځو پاس پرفیکټ ټینس په دې کې و مشکل دومره څه نه present perfect tense ته راځو present perfect tense په موږ څنګه چینج کوو نو دا خو WH word phrase plus has have دلته کې زموږ سره helping verb has have دي په tenses کې clear شوي دي subject ته past participle له object دی نو دا خو ډیر ایزي دی په نسبت present simple tense او د present continuous tense clear ځکه چې دلته has have past participle په دې کې ملګي او په دې کې ملګي خو دلته صرف په present perfect tense کې به موږ helping verb چې کوم دی has been او have been چې کوم دی دا به لګي د present perfect continuous helping verb به په passive voice کې لګي او په active voice کې تاسو ته clear دی نو دا structure شو WH word phrase has have helping verb شو subject لګول بیا past participle بیا object دی WH word یا phrase has have plus subject او subject نه بعد been دلته صرف د been اضافه وشو صحیح شو بیا past participle بیا object او in کې question mark او هغه نور structure چې کوم دی د ټنس سنټنس تاسو ګورئ دې سنټنس موږ ویل چې WH word به start کې ولګو یا به موږ has یا have ولګو صحیح شو نو دلته شي نو دلته به has لګو هی هم has بلګو سنگولر ناون هم has بلګو کلیر اوس آی نو دلته به have لګو وی نو به دلته have لګو کلیر دغه به according to subject تاسو چینج کوئ she written a letter نو why has a letter نو دا letter دلته په پیسي وایس کې subject object چینج په ځین کې یاد ساتئ او بل subject object change د by اضافه third form of the verb دا changes به پکې کیږي صحیح شو او pronoun change کوم دي دا به پکې کیږي په ټولو پیسي وایس کې به د by اضافه سم کیسز کې by اضافه نه کیږي کنه کله چې موږ ایجنټ یا subject شو کول نه وانه په سن ټایم کې نه کول نه شو او ټنسز اکثر دا ټنسز چې کله من چینج کوو نو د ټنسز کې د by اضافه موستلی کی بل pronoun changes چې کوم دي دام کیږي بل subject object change چې کوم دي دا کی یو past participle به همیشه لپاره لګي کلیئر نو why has she written a letter why has a letter been written by her صحیح شو where have you put the books where has the book been put by you نو دا د present perfect tense structure شو او ایزی دی اوس راځو سمپل پاست ټنس ته سمپل پاست ټنس چې کوم دی دا به څنګه چینج کوو خو دا ټول انفارمیشن کوېسچن دي صحیح شو د WH word والا دا ما سیستمټیکلی کلی اول پازیټیو سنټنسز ما کلیو بیا مې نیگیټیو وکړو بیا مې انټراګیټیو وکړو اوس
انفارمیشن کوېسچن کوم نو هر یو لیکچر لپاره تاسو د ستاسو د انډرسټینډینګ لپاره ما ځان له ځان نه وکړو چې تاسو بیا نه کنفیوز کیږئ او ایزیلی چینج کولی شئ که هغه د هر ټینس سنټینس وي خو چې تاسو یې بیا ایزیلی چینج کولی شئ نو هغه سټرکچر کې به صرف د هیلپینګ ورب کې به چینجز راځي خو لږ پریکټس ضرورت شته سمپل پاست ټینس دی نو ډبلیو ایچ ورډ یا پریس دې کې زموږ سره هیلپینګ ورب ډیټ دی کلیر او بیا زموږ سره سبجیکټ دی بیا بیس فارم اف د ورب دی بیا آبجیکټ دی بیا ان کې کوېسچن مارک نو ډبلیو ایچ ورډ پریس واز ور دلته به موږ د past continuous tense helping verb لګو clear بیا به کې subject بیا past participle او بیا object clear دلته base form او دلته past participle دی clear اوس راځو why did she write a long letter صحیح شو why did she write a long letter نو why was نو دلته helping verb موږ چې was یا verb د WH word نه بعد به was یا ور لګو clear a long letter دلته a long letter چې کوم دی زموږ سره object دی صحیح شو دا به object دلته as a subject ولګي دلته به څه ولګي as a subject ولګي بیا past participle او بیا by her او in کې question mark بل sentence ته وګورئ where did you put the pen صحیح شو where was the pen put by you صحیح شو نو where was the pen دلته object دلته subject ولګېدو put by you clear نو دا د simple past tense د active voice structure او passive voice structure شو تاسو ته لږ پریکټس په نور سنټنسز هم وکړئ چې څنګه به موږ چینج کوو نو اوس راځو پاس کنټینیوس ټینس به څنګه چینج کوو پاس کنټینیوس ټینس چې کوم دی ډبلیو ایچ ورډ یا پریس واز ور هیلپینګ ورب دلته ولګېدو او بیا سبجیکټ بیا ورب پلس آی ان جی بیا اوبجیکټ او بیا ان کې کوېسچن مارک ډبلیو ایچ ورډ په پیسیو وایس کې یا پریس واز ور بیا سبجیکټ او سبجیکټ نه بعد چې کوم دی بینګ اضافه کیږي کلیر بینګ اضافه به کیږي بیا پاس پارټیسیپل بیا اوبجیکټ او بیا ان کې کوېسچن مارک اوس راځئ د سنټنس ته چې دا به موږ څنګه چینج کوو why was she writing a long letter صحیح شو why was نو why was خو چې دا په دواړو کې راځي ځکه چې دا سیم دی بیا به object ولې دلته subject دی که نه دلته object دی او دلته به as a subject موږ ولګو clear بیا being written صحیح شو written by her نو دا دې structure په بیس باندې دا changes کوئ بیا بل sentence ته ګورئ when were they calling us when were we being called by them نو دا changes کوي خو بیا هم څه confusion تاسو کمنټس کولی شئ زه به تاسو ته کلیر کوم اوس راځو past perfect tense ته نو past perfect tense به څنګه چینج کوو نو past perfect tense دا دی چې ډبلیو ایچ ورډ پریس بیا به دې کې هیلپینګ ورډ زموږ صرف هیډ دی اوکې او سبجیکټ past participle بیا object ډبلیو ایچ ورډ پریس پلس هیډ پلس سبجیکټ پلس بینو پلس past participle plus object of end key question mark the sentence na taasu ته clear شي why had she written a letter why had she written a letter no why had a letter been written by her when had you visited Ali no when had Ali been visited by you صحیح شو دلته صرف موږ په دې past perfect tense کې موږ helping verb د past perfect continuous لګو clear اوس راځو فیوچر سمپل ټینس ته چې فیوچر سمپل ټینس په منګه پیسي وایس ته څنګه چینج کوو نو فیوچر سمپل ټینس کې دا دی چې ډبلیو ایچ ورډ پریس ویل شل بیا سبجیکټ بیا بیس فارم بیا اوبجیکټ ډبلیو ایچ ورډ یا پریس دلته شو ویل او شل پلس سبجیکټ او بیا بی دلته کې صرف څه اضافه وشو د بی کلیر او بیا پاس پارټیسیپل بیا اوبجیکټ لږ فوټ کول دي بین کې په اخره کې کوېسچن مارک فوټ کول دي when will she write a letter no bia bamuri when will a letter written by her bia how will they cook the meal no how will the meal be cooked by you اوس راځو په دې کې future perfect tense ته future perfect tense په موږ څنګه چینج کوو نو future perfect tense کې wh word یا phrase will shall plus subject plus have plus past participle plus object او به in کې question mark دلته به موږ څه کوو WH word یا phrase will shall subject او بیا have been به لګو دې کې به future perfect continuous tense helping verb لګو بیا past participle بیا object here for example where will she have written a letter where will a letter have been written by her او په end کې question mark نو د دې structure په بیس باندې تاسو دا changes کوئ نو دا بیا ډیر ایزی دی او پریکټس تاسو په نورو سنټنسز هم وکړئ کلیر اوس راځو بل لیکچر کې چې کوم دی هغه به تاسو ته
زه د امپیریټیو سنټنسز او یو دوه درې لیکچرې نورې پاتې دي، هغه به تاسو د نور هم د اکټیو وایس سپیسیو وایس کې چې کوم ډیفیکلټیز دي هغه به ټول ریموو شي. او ستاسو پریکټس یا کوم ځای کې مشکل نه پوهېږي نو هغه کمنټس کوي او